د افغانستان آزار وهلي پاکستانی مشران افغانانو سره څه وکړل او مقابل کې څه ورسره کیږي مهم معلومات هم دې ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ سعید شینواری لیکلي شاه محمود قریشي چې د کابل له سقوط وروسته د ارګ احاطه کې فاتحانه قدم وهه او خبریالانو سره غږېده نن له زندانه په 1,380,000 کلدارو ضمانت تر خوشي کېدو سمدستي وروسته بیرته په خورا ذلت ونیول شو او بیرته زندان ته ولېږل شو عمران خان چې د افغانستان سقوط د نمانځنې وړ بالا ویلي چې د غني غلام حکومت ړنګ شو نن هم زندان کې د چرګ غوښې لپاره زارۍ کوي او تور پرېدا دی چې طلاق ښځې سره یې له عدت پوره کولو د مخه نکاح کړې د استخباراتو مشر فیض حمید دا مهال د پوځ د مشرۍ ارمان پوره کولو پر ځای د فساد دوسیو سره محکمو کې لاس وګرېوان دی مولانا سمیع الحق چې د شهید داود خان له مهال څخه افغانستان کې جګړه جهاد بلله خپل کور د نشې په حالت کې په وینو لت پت موندل شو بوټو چې افغانستان ته اولین ځل وسلوال وروزل د اعدام ځای ته داسې راوړل شو چې له پانیک اټک نه درېدلی نه شو او سټیچر کې واچاوه ضیاء الحق د امونو په پیټۍ کې ځای پر ځای شوي ماین تیاره کې والوزاوه تر ځمکې سوي غوښې راورسېدې نصیر الله بابر حمید ګل او پرویز مشرف تر ټولو اوږد او دردناک ځنکدن تیر کړ هغه کسان چې د افغانستان د بربادۍ تراحان ګڼل کېدل کرنل امام داسې مهال لاس تړلی ووژل شو چې د کوم هیواد د پیاوړتیا لپاره میلیونونه افغانان صلاحي کړل هغه هیواد یې ژغورلو کې 0% هم بریالی نه شو هو تاریخ ګواه دی چې که بچیان یې نه وي هم افغانستان خپل غچ په خپله اخلي تاسو په دې اړه څه نظر لرئ کومنټ کې شریک او چینل هم سبسکرایب کړئ